د نېشنل ډیولاپمنت ورکینګ پارټي لاړه د ضلع خیبر په لرې پرته سیمه تیرا کې زراعتولا د ترقۍ ورکولو دپاره د دریو غټو د اوبهخور د بندونو منظوري ورکړی شوه. په کوم کې چې د اوبهخور دپاره د ملي تنګي ترخوکس او توردرې بندونه شامل دي. په تیرا کې د اوبهخور دپاره د دې دریو غټو منصوبو نه به د تیرا په زراعت کې یو انقلاب راشي او په سیمه کې به د خوشحالۍ او د ترقۍ یو نوی دور شروع شي. په تیرا کې د اوبو په دې دریو غټو منصوبو منظوري باندې د سیمې خلکو د خوشحالۍ څرګندونه وکړه او دوی سنو اف ام نیټورک ته څه دارنګي ویل. سړی ته بجلی ولګي، دویمه خبره دا چې اوبهخور ورته کېږي، درېیمه خبره کېدا او چې صاحبه محترمه دا خلکو چې کوم نه مطلب د کم ټیمونه جوړ شي پرزګور او په هغه بند شي هم پټي وي ته پڼا کېږي ځکه دې میلاوېږي که نه چې ډېم خو داسې یو شی دی که نه چې ټوله علاقه بوټي موټي دي چېرته وي یعنی مطلب دی چې هغه سره بول شي بل موسم سره بدل شي بل دا چې خلکو ته ډېر خلک فایدې ورسېږي بل یو سره ځینې سره بول شي پوه شوې نو ډېم ډېر غټې فایدې پوه شوې یاد دې وي چې د اوبهخور دپاره د دې دریو غټو منصوبو ډیزاین هم مکمل کړی شوی دی. ولې په دې باندې به 211 میلیونه یعنی 21 کروڑ او 100,000 روپۍ لاګت راځي او د دې نه به 1,415 جریبه ځمکه اوبهخور کیږي. محمود الله خان افریدي، سنو اف ام نیټورک، خیبر.